تیوی یو ډیر بمړ کیږي مو یو ځل بیا د پرن لین ته راغلی یو صدالته زیارت مرچا ده د اهلی تشهو ا دې سره په یو پچوس غاس کی یو د لوند د بلچ خلو چیک پینټ د مو سره یو دس غاس کی په پچوس غاس کی مرچی دی دا کیمرمن به درته وخی دا کیمرې هغه ته وخی لګ دا مرچی دی دا د زیارت مرچا ده دا لوند ور سره بل مرچا ده د سینارو مرچا ده دا چیک پینټ ده یوری بیا په کور مې کې نن شپږمه ورځ ده څه ډېر زیات او تیز جنگ روان ده او بیګا شپې مسلسل اټیکونه وو نمو دې ته نه پوهېږو څه آیا دا جنگ شروع کیږي په چی شي او ختمیږي په چی شي دا ټول کورمېول بیا دا پښتنه نه کوي څه دا شروع په چی شي شو او ختم په چی شي شو نو اول نه شروع کولی کې څه دا څوک دا جنگ شروع کوي نو په کور ده دا وای چې زه په دغه خبره شروع کوم چې دا نه منل شوی بیا بنداو منه څه دې ته بیا چوکی اشاره وکي څه بانکا بیا بندایي کو چوکو ته اشاره وکي څه کولوي کا جنگ شټوټ کا بیا شټټي نو مهرباني وکوي په دا کورمیولو باندې نو رحم وکوي دا دا کوم داس دز به سره خسته ده دا پریک دا وای څه دا څه کوي دا غلطه ده ځکه غلطه ده څه ته جنگ شروع کی او جنگ ته قسم قسم نامې ورکې او هغه نه بعد په دویمه درېمه ورځې بیا څه چوک دته وایي بیا جنگ بندایي نو ښه خبره دا ده څه جنگ په کار نه ده وینو تلول په کار نه دي او که خامه خوای بیا تلوی وینه نو دا ظلم ده دا زیاتای ده نو مهرباني وکوي کورمېوالو څه دا څوک جنگ شروع کوي او څوک یې بندوي دې نه پښتنې کول په کار دي څه ته دا جنگ په چی شي شټټی او په چی شي بندایي مهرباني مو دا خبرې وي.